أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. صدق الله العظيم. مخکینو آیاتونو مبارکو کې دا خبره ذکر شو چې اهل کتابو ته دا خبره خو واضحه معلومه وه چې نبی آخر الزمان با نبی القبلتین وي، یعنی څه وخت به بیت المقدس طرف ته مونځ کوي او بیا به د هغې مستقل او اصلي قبله بیت الله شریف ګرځېږي، کوم چې د ملت ابراهیمی سره موافق ته. ځکه دا خبره د هغې په کتابونو کې لیکلې وه په تورات شریف او انجیل کې چې نبی آخر الزمان به نبی القبلتین وي. خو د دې هر څه باوجود، د دې دومره وضاحت باوجود، اهل کتابو قبله ابراهیمی یعنی بیت الله شریف قبله نه منله لوجې د ضد او د عناد نه. اوس دې آیات مبارکه کې دا ذکر کیږي چې د دې دا ضد او عناد کم درجې ته رسېدلی نو په زړونو باندې دا خبره ښه ورته معلومه وه چې دا قبله حق ده، کم چې بیت الله شریف ته مسلمانان مونځ کوي، خو لیکن په ژبه باندې منله نه، او د وجې د انکار، د بعض او د عناد د وجې، د حسد د وجې. اوس الله رب العزت فرمایي چې د دې دا حسد او دا بعض او عناد دې درجې ته رسېدلی دی که چېرته ته دې ته هر قسم دلیل پیش کړي، څومره دلایل د دې بیت الله شریف په فضیلت باندې او د دې په حقیقت باندې ته دې ته څومره دلایل هم پیش کړي، خو بیا هم دا اهل کتاب بیت الله شریف قبله نه مني. او بله ده چې دې یهودو به دا خبره کوله چې یاره د مسلمانان د قبلې په باره کې مستقل یو قبله د دې نشته، ځکه چې اول بیت الله شریف ته مخ کول، بیا بیت المقدس ته مخ کول، اوس بیا بیت الله شریف ته مخ کوي، او کېدی شي چې آینده زمانه کې به بیا دوی بیت المقدس طرف ته مخ کوي. نو الله رب العزت فرمای چې بس بیت المقدس اوس منسوخ قبله ګرځېدلې، هغه منسوخه شوې ده او د دې نه